بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر قدرمنو لیدونکو، افغانستان باید یوازې پرې نه خودل شي کنه یو لوی بشری ناورین برامسته شي. دا د ملګرو ملتونو د خاص استازي د هغې وینا یوه برخه ده چې بیګا د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې وړاندې کړې ده. دیبورا لاینز چې د ملګرو ملتونو خاص استازي ده د افغانستان په چارو کې، ویلي دي چې په افغانستان کې بشری ناورین، اقتصادي ستونزې او دغه راز د درملو کمښت یوه لویه اندېښنه ده. د دې په څنګ کې دیبورا لاینز زیاته کړې ده چې د داعش بریدونه ډیر شوي دي. د دې په وینا داعش تیر کال د شپېتو بریدونو مسؤلیت اخیستی و، خو په دې تیر یو کال کې داعش ته منصوب بریدونه 324 ته زیات شوي دي. دیبورا لاینز وایي د افغانستان پیسې کنګل شوي دي او افغانان له سختو اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي. هغه زیاتوي چې که افغانستان یوازې پریښودل شي او نړۍ ورسره اړیکې جوړې نه کړي، نو بې له شکه په افغانستان او سیمه کې به یو بل بشري ناورین رامنځته شي. د ملګرو ملتونو خاص استازي افغان حکومت ته هم لارښوونه کوي چې د تیرې دورې په څیر د انزوا لاره خپله نه کړي، بلکې نړۍ سره د اړیکو په ټینګولو کې مرسته وکړي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دغه غونډه په داسې حالاتو کې پیلیږي چې له افغانستان او سیمې نه د امنیتي اندېښنو مسئله هم په سیمه او هم په نړۍ کې د یوې مهمې ستونزې په توګه راپورته شوې ده. اصلي پوښتنه دا ده چې دیبورا لاینز څومره حقایقو ته اشاره کړې ده او څومره به د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دغه غونډه افغانستان په اړه د داسې یوې هوکړې یا داسې یوې معاملې دروازې پرانیزي چې افغانستان هم له انزوا حالت نه ووځي او دنیا هم پر افغانستان او افغان حکومت باندې اعتماد وکړي. پر دې مسئلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د امنیتي چارو کارپوه جنرال صاحب مبین خان، د غرض د سیاسي او امنیتي چارو کارپوه پیګیر صاحب، د سی او ای د سازمان مشر ډاکټر نادر احمد صاحب. تاسو دې ورو تر کلی وایم په خیر راشي. پیګیر صاحب، که خبره له تاسو نه پیل کوو، د دیبورا لاینز دغه ریپورټ څومره یو ریښتینی ریپورټ دی چې په ریښتیا سره هغه ځمکني واقعیتونه څرګند کړي وي د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې؟ سلام خدمت شما عاطف صاحب، جنرال صاحب مبین، احمدزاد صاحب و بینندگان عزیز تلویزیون شما. تا جایی که من شنیدم، بدون یکی دو موضوعات که ذره اضافه گویی شده بود، بدون زود راپور بسیار قوی و درست در مورد افغانستان اضافه گویی در کجا شده؟ اضافه گویی اونا فقط در مورد از اینکه در 34 ولایت افغانستان داعش فعال است هسته داره. به نظر ما که یه حرف وجود نداره، در 34 ولایت افغانستان داعش هنوز وجود نداره. دیگه گم مورد ای که باید پول افغانستان آزاد شود، گپ بسیار نیک است. در مورد از ای که یگان بار امارت اسلامی افغانستان، یگان افرادش افسرهای سابقه خانیش مدرایان، یک چیز راست است که یگان دفعی تکرار شده. دیگه در مورد ای که وضعیت اقتصادی مردم افغانستان بسیار زیاد خراب است، یک حقیقت است که وضعیت اقتصادی اگر ما می بحران کنونی امروز مردم افغانستان، که چرا مردم از افغانستان به طرف کشورهای همسایه فرار میکنن، یگانه عاملش عامل اقتصادی است. اینجا ما الحمدلله که مسائل اهمیتی نداریم، شکر صلح هست، ولی یگانه بدبختی مردم افغانستان در شرایط فعلی نبودن یک چرخش اقتصاد است که هم تاثیرشون به مردم هویداست، که پولایی که امریکا نباید منجمد می ساخت، که مربوط دولت ها نمیشه، این پول ها مربوط مردم افغانستان میشه، که در این میتانیم ما همو چرخش اقتصاد افغانستان به چرخش بیاریم یا دوران بتیم که همو پول هست. ولی بدبختانه اونا انوز هم از همو قنروی در مقابل افغانستان، از همو زورگهی در مقابل مردم افغانستان باز نموندن، که کشورهای زی دخل در مورد افغانستان اونا باید کوشش بکنن، خصوصا همسایه‌ای که ما داریم
همسایه های حق و ناق و مسلمان و غیر مسلمان، اونا باید کوشا باشن که پول های منجمد شده افغانستان که از طریق امریکا شده او پول ها باید آزاد شود. همسایه ها گفتین در این اجلاس ایران دعوت شده، پاکستان دعوت شده، تاجیکستان دعوت شده، افغانستان دعوت نشده. نگرانی عمده هم از افغانستان است. بحث عمده هم روی افغانستان. بدبختی ما آدمی است نه؟ سر ما بحث میشه، ما خود ما خبر نداریم. در مورد ما فیصله میشه، ما خود ما خبر نداریم. ببینیم، اگر نخواستن و یا نمیخوان حکومت امارت اسلامی را بر رسمیت بشناسن، ولی به طور موقت یک نماینده را بخواین که می حرفای از اونها مستقیم برشان گفته شوه. این بوسه با پیغام نمیشه که به نمایندگی ما پاکستان صحبت کنه و ایران صحبت بکنه. ما یک موضوع خدمت تمام وطنهای خود میگم، ما همیشه گفتیم ما هیچ همسایه نیک نداریم، هیچ همسایه نیک در طول تاریخ ما نداشتیم. اگر پاکستان رو بگوی، ایران رو بگوین، تاجکستان هم در این وقتا اونه میبینین که یکان حرکت های غیر انسانی رو شروع کرده، ما همسایه نیک نداریم. بنابراین به نمایندگی ما چرا باید پاکستان رو بگوین یا ایران رو بگوین، یا چرا مستقیم حداقل بازم میگم اگر به رسمیت نمیشناسن حداقل دعوت بکنم یک نماینده از امارت اسلامی که حرفهای خود مستقیم باید بر از اونا بگوین که چی باید بکنن. و میگن که ما تعامل میکنیم با امارت اسلامی ولی نماینده شو در این پذیریم. این عجب، خیلی شما با کی تعامل دارید؟ خیلی ما اگر ما بخواهیم نخواهیم، یکی سر ما خوش میخوره سر هر کس که خوش نمیخوره، فعلا امی شکسته، امی کشتی شکسته مردم افغانستان، کشتیبانش امارت اسلامی است. اگر ما قبول داشته باشیم نداشته باشیم که باید اینا در موضوع افغانستان باید دخیل باشن، این به این معنی نیست که من از امارت اسلامی دفاع میکنم، ولی این حرف هنگی است که باید این کار شود. ولی بله، کشورهایی که میخواین حرف خود از طریق همسایه ها به ما برسانه، این به نظر من سخت اشتباس. میربانی جنرال سداد اسلامی امارت به برخی که هلته دوه درې خبری را لیدی، یوه دا چې اسلامی امارت د داعش د بریدونو په مخنیوي کې ناکام ده، دا د دیبر الاینس د رپورټ یوه برخه ده. بله، برخه ای داده چې ځینې خلک نیول شوي دي د مشکوکو کسانو په توګه چې داعش پورې تړلي دي، او موږ ویره لرو چې دا په صحرایي محکمو کې ونوژل شي. درېیم مورد ته په هغې صاحب اشاره وکړه چې د پخواني حکومت ځینې هغه پوځي امنیتي چارواکي او کسان نیول کېږي، وژل کېږي او وهل ټکول کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. هر څه نه مخکې تاسو ته د تاسو درنو مېلمنو ته تاسو د تلویزیون ټولو کارکوونکو ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم. اصلا د افغانستان کشاله د څلوېښتو کال نه له دغسې یو ستونزو سره مخ ده چې نه تنها ګاونډیان، نړیوال قوتونه، اروپایي اتحادیه ټول د همکارۍ په نامه باندې په شاتو کې موږ ته زهر راکړي دي، د دې په نامه باندې چې موږ په افغانستان کې بیا رغونه کوو. د بیا رغونې ته خلک انجینران راولي، دوی فوز راوسته، بیا رغونې دپاره خلک د کار وسایل راوړي، دوی ټانګونه او تیارې راوړل. تقریبا د دوه څلوېښتو هیوادونو استخباراتي شتون دلته، دا ټول د دې په خاطر وو چې افغانان ووژنې، د افغانانو وینه تویي کړي. دغه معدنونه چې د موږ لا تر اوسه پورې کار پرې باندې نه ده شوی، ټول همداسې ژوندي پاتې دي. د تریلیونونو ډالرو په ارزښت باندې موږ تیل، لیتیم، اوسپنه، مس، هر څه لرو، دغه د موږ له لاس نه واخلي. دا چې د دوی په وړاندې همیش مقاومت شروع سو، هغه که پخوانی شوروي اتحاد او که اوس ناټو او امریکا وه، دغه مقاومت د دې لامل شوی چې دوی کار ته نه دي پرېښي. بالاخره افغانستان نه دوی وتلي دي، همدغسې ناټو امریکایان دوی له افغانستان نه ووته. دوی هغه څه چې غوښتل هغه یې ترلاسه نه کړل. دلته دوه تریلیونه زیات، تقریبا دوه نیم تریلیونه ډالر مصارف دوی وکړه. دا یې دې په خاطر نه دي کړي چې دلته د افغانانو ژوند ته تغییر ورکړي. د دغه 15% هم که د افغانانو په ژوند په تغییر باندې لګېدلی، زه باوري یم چې موږ به اوس له جاپان سره سیال یو.
سیالی کوله شل کال په افغانستان کې دا ډیر عمر ده دا لږ عمر نه دلته چې دوی هر څه کولی د بیا رغونې په نامه باندې هغه دوی کولی شو حتی مونږ پوره سرکونه نه لرو د اوبو بندونه نه لرو برق مو خیراتي ده له نورو چانه د کمانولور سره په سیاسي هغه ډګر کې اختلاف راغی د برق به ټندر باندې وهي ټول کابل ټول پایتخت به په تیاره کې ناست دي همداسې د مونږ اقتصادي برخه دغه شوله چې امریکایانو اخرنی پرواز له کابل نه کېده نو دلته د لوږې او د تندې او د بیکارۍ کچه هغه حد ته ورسېده چې تاسو خپله ننداره وکړله ولې په یو ملک یا برقدرتونه شل کاله دلته شتون یې د هغه نه وروسته چې دوی له افغانستان نه ځي د افغانستان بانک حتی لس میلیونه ډالر وجود نه لري له ولسمشر نه نیولې تر لومړي مرستیاله پورې تر وزیرانو تر د پارلمان وکیلانو دلته ټولو غلاوې وکړلې د افغانستان شتمنی له هیواد نه وویستله دا چې امریکایان له افغانستان نه لاړل طالبانو سره تړون وکړ د یو تړون په نتیجه کې دوی له هیواد نه سالم ووتل نو امریکایانو ته په کار وه چې نه دا چې طالبانو سره د افغانانو سره همکاري نه کوله باید ستونزې نه وې ایجاد کړې اوس هم دغه ستونزې ایجادول نه د نړیوالې ټولنې په خیر ده نه د امریکا په خیر ده زه په سرعت سره وایم چې د داعش پروژه د امریکایانو پروژه ده له کله نه چې زه د کابل وایم ټاکل شوی یم که په کابل کې د یو دوه لینونه سره شارتي وي کوم خبریالان شروع سي چې هله د فلاني جای انفجار صورت گرفته برما توضیحات به کوي یوازینی تلویزیون دی د ژوندون تلویزیون دی چې د خبریالان د واقعي حادثې نه وروسته که ماته زنګ وهلي ما نه معلومات غوښتي نور ټول تلویزیونونه په دې کې دي ولې دغسې یو پیښو ته دوی دومره زیات کوریج ورکوي د درېو پیښو زه شاید یم پرون د دوه چاودنه او له هغه نه مخکې د یوې چاودنې د لومړی پوښتنه د دوی دا وه چې حمله را داعش قرار داده داعش په هغه لیوال باندې نه ده څومره څه رسنۍ څومره څه نړیوال لابي ورته کوي زه په دې باوري یم چې په افغانستان کې یو فیصد خاوره هم د داعش شتون نشته طالبان د داعش په وړاندې ډېر جدي دي دا چې دوی صحرایي محکمې وایي ده دا خپله د افغانستان داخلي مسله ده په دې کې نړیواله ټولنه کار نه لري که چېرته دوی مداخله کوي د حقوق بشر په نامه باندې نو حقوق بشر د راشي پناه د داعش صحرایي محکمې باندې دلته تشویش نه ایجادوي دلته د خلکو روز هغه ته وګوري تیر شل کاله کې څه شوي دي دا د باګرام زندان د پولي چرخي زندان د دوی د قمندانانو د ناټو د همکارانو پټ زندانونه په خپله د استرالیا د جرمني د لندن د ډېرو هیوادونو دلته پټ زندانونه تر اخره پورې دوی پکې زندانیان ساتل نو حقوق بشر دې ته ولې ګونګ ده دا نړیواله ټولنه دې ته ولې ګونګه وه چې اوس د داعش په رابطه باندې دوی تشویشونه ایجادوي چې والله دا صحرایي محکمه نه شي دا د افغانانو حق ده چې یو څوک نیسي مجرم وي هغه محکمې ته حاضر کړي طالبان اوس زندانیان لري خو دغه چې دوی دومره تشویش ورته لري دا نورو برخو کې ولې دوی تشویشونه نه لري چې تنها د داعش د بندیانو په رابطه باندې لري دا د داعش د بندیانو مسله محاکماتي پروسه روانه ده ګوره محاکماتي پروسه لا تر اوسه پورې د هیچا نه ده روانه طالبان چې په جنایي جرمونو کې په هر شي کې خلک نیولي دي زندان ته اچولي دي په اول دور کې چې دوی راغله حتی ډېر زندانیانو بېرته خوشې کول ځکه دغه ستونزه وه چې کله امنیتي مشکلات زیات شو جنایي جرمونه زیات شو دوی بندیان ساتي تر څو د دوی محاکمې شروع سي د دوی پروسه شروع سي زه پوهېږم چې په قضا کې فساد نشته هر سړی به خپل جرم ګالي هغه که زندان هغه که محکوم په اعدام هغه که لاس پرې کېده او که پښه پرې کېده هغه به د قانون مطابق د محکمې د حکم په مطابق باندې کېږي دا چې نړیوال په نورو برخو کې تشویش نه لري یوازې داعش په رابطه تشویش لري دغه بیا موږ ته تشویشونه ایجادوي مونږ څو بیلګې لرو د داعش امریکایان له دوی سره همکاري کړې د کابل تیر ادارې ورسره همکاري کړې وه په درزاب کې په ننګرهار کې هغه زندانیان چې دوی ونیول هغه د دوی معزز مېلمانه چې په هوټلونو کې وي له طالب د نظام په خلاف جګړه کوله داعش هم کوله صحیح شو د طالب زندانیان د تورو تمبو شاته لویږي د داعش زندانیان راځي معزز مېلمانه وي له بچیانو سره له ښځو سره دا خو ټول هغه واقعیتونه دي خپله د نظام عسکر به په ویسونو کې وژل کېدل خوسا کېدل به عمال ته به خرابېدل څوک نه وو چې نوې راوړي د داعش زندانیانو خالي کفچرې وې جنرال صاحب بیا بله مسله چې ما مخکې اشاره هم وکړه هغه دا ده چې پخواني پوځیان له کورو ایستل کېږي ورې کېږي وهل کېږي وژل کېږي د ملګرو ملتونو په راپور کې هم دا خبره راغلې ده
نو زه دا غواهم که چیرته افغاني پوځیان یا افغاني د حکومت کارکوونکي وژل کیږي ورکیږي ولې دوی یو ثبوت نه راوړي او سند نه راوړي؟ دغه ادعا ډېره اسانه ده، باید دوی ثابته کړي. دغه یو څوک چې ادعا کوي باید یو څه ځان سره ولري. یو خبره ده چې طالبان دا کوي. زه د لوګر ولایت یم، خپل د کلي نه معلومات لرم. پس د طالبانو له راتلو نه په دې ټول د درې څلورو میاشتو کې یو کس دولتي مامور شانه ده وژلی. نو ته څه فکر کوې چې د لوګر خلک به په نظام کې نه وو، افسران به نه وو، پولیسو کې به نه وو، په امنیت کې به نه وو؟ هیڅ چا چاته څه نه دي ویلي. همداسې په نورو ولایتونو کې یو نیم پیښې که سوي وي، پاس له عفې نه څه حرکات شوی وي، څه مقامات شوی وي، چېرته چا جګړه کړې وي، طبعاً حکومت ده، یو څوک به نیسي، یو څوک به زندان ته بوي، او چانه به تحقیقات کوي. دا په دې معنی نه ده چې طالبان پخواني د حکومت کارکوونکي وژني، ځکه دغه کلتور، دغه شی نور طالبان ختمول غواړي. که په وژلو باندې کېدلی، په د خلکو په زنداني کېدلو باندې کېدلی، د خلکو په کورونو ورانولو باندې نظام جوړېدلی، حکومت کېدلی، بیا به د اشرف غني نظام تر اوسه وو، بیا به امریکایان وو. په دې باندې نه کېږي. تر طالب په دې پوهېږي چې زه باید ولس غېږې ته رانږدې کړم، زه باید ولس ته محبت ورکړم، زه باید ولس ته مینه ورکړم، د ولس خدمت وکړم. تیر شل کاله کې دغه ولس له مونږ سره کړېدلی ده، کور یې بمبار شوی ده، بچي شهیدان شوي دي، طالب په سر یې ټول کلی بمبار شوی. هر چیرته په مجلس کې مشران همدغه توصیه کوي خپلو ماتحتو ته چې ګوري ولس سره ډېر ښه برخورد کوي. پرون په امنیه قومندانۍ کې د نوي امنیه قومندان د تعریفي غونډه وه، تېر امنیه قومندان هم همدغه توصیه وکړه، نوي امنیه قومندان هم حمزه صاحب همدغه خبره وکړله چې ولس سره ډېر تعامل کوي. که یو بندي تاسو نه وتښتېده پروا نه کوي، وژنه یې مه، قتل ډېره لویه ګناه ده. دا د مونږ ولس ده، دا د مونږ په دوی حاکمان یو، دوی ته باید امن ورکړو، دوی ته سوله ورکړو، دوی ته کار پیدا کړو، د دوی مشکلاتو لاسرسی پیدا کړو. نو زه هم څه مشران دغه توصیه کوي، دغه هغه کوي، او بیا هم دا شکایتونه وي دا زه نه منم. او البته که د طالب په نامه د طالب په جامه کې یو چا دا کار کړی وي، مونږ ویلي د صفو تصفیه روانه ده، خلک د ثبوت راوړي چې پلان کې طالب له ما سره دغه شی وکړه. انشاءالله زه په دې باوري یم چې ډاکټر صاحب، غونډې ډېرې شوې دي، سیمه ییزې غونډې هم شوې دي، مسکو نه شروع تر تهران تر هندوستانه پورې. اوس د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډه ده، ریپورټ پکې وړاندې کیږي. خو که زه پوښتنه دا وکړم چې دغو غونډو عملي پایله څه ده د افغانستان لپاره؟ د افغانستان و ټولو وګړو ته په داخل خارج تقریبا بیا بل څو محترم میلمانه دلته حضور لري، لکه جنرال صاحب مبین او محترم پایگیر صاحب او تاسو د تلویزیون کارمندان ته. په دغه شکل د افغانستان ټول هغه شهدا او ټول هغه کسان چې په مختلفو نمو باندې په دا یو څلوېښت کلونه غمیزه کې ځانونه یې د لاسه ورکړي، د هغو کورنۍ ته د پاک الله صبر جمیل غواړم او اسلامي امارت څخه د هغو کورنۍ ته ډېره مهمه توجه غواړم چې په هر نظام کې چې کله د هغه مملکت د شهداو قدر وي او د هغو د کورنۍ زه به فکر وکړم چې هغه مملکت به هېڅکله پاک الله خراب نه کړي. یوه ډېره مهمه خبره دا ده چې د نړیوالو هغه بازیانې چې شروع کړي دي، په دې باندې موږ تاسو ټول پوهېږو چې هدف څه دی، ټارګېټ یې څه دی، صحیح؟ په ټارګېټ کې یا په دغه هدف کې چې دوی تعقیبوي څه مسایل، چې هغه مسایل د کوچني ابزار څخه وغوته ایجاد کړي. فار مثال تاسې وګورئ دغه ګزارشونه چې د افغانستان څخه تحقیق کېږي په دغه مجازي شبکو نشراتو کې وګورئ، اکثریت په اصطلاح لکه د جرمني وزیر خارجه چې ویله چې وایي موږ خپل بررسي وکړل، ټوله فیک انفارمیشنونه وه، یعنې غلط. یوه ښځه په ځان باندې پټو واسي اله زه چپلان کې تعلیم داسې کړم، یو بل کار وکړي، یو بل کار دا څه دي. دا هغه ابزاري مسایل دي چې دوی و نړیوال ته ګور، نړیوال نفوس یا تاسې واستي د هغو مملکتو ته، هغو دوی زیاتره د هغو مملکتو معتقد کړي په څه شي باندې؟ په دغه مجازي نشراتو باندې یا بیا دغه د هغو تلویزیونونه فرسال د مجازي څخه ډېر په اصطلاح بروډکاسټنګ کوي دغه اخلي، چې زه د خپله د دې شاید وم په هغه مملکتو کې، زه په دې باندې پوهېږم. اوس کرا کرا دغه موضوع خپلو خلکو ته، هغو دوی وارخطا دي چې غلط انفارمیشنونه باید ورنه کړي.
لکه ما کیست از پلانکی سال قاف سلام را باشه پلانکی دست یعنی ز پدیه معتقد نیمه چه دکار وصل فرمان دافی ز ما تاس مشتاق دیگه تلویزیون سخه شپار میشه دم خدا فرمانی آب بان باعث که آنها امارات اسلامی کابل لانونی ولی یعنی شپار میشه ما خیلی ده داخل چیدو و کابل نو پدیه موضوع بانی دوی داغ طول مشکلاتی ایجادی داغ خارجی ایجادی دیه توایی پیتلاشی شوایی نتورک نوایی پوفلی پدی که مانیفست نتورک نوایی یعنی هاگه چی خلاف د دین دی خلاف د ارزشودی د ملی ارزشودی حتی د ملی بیا خلاف د معنوی ارزشودی اما اوس نړیوال کرا کرا پیری چی د دیر لسو پینزاو یا هم کار یعنی سیزده افتاد پانچخ سیزده پینجاو افتخ د افغانستان ملت پیوشی بانی دا دوغنی تلفات ور کردی یعنی دا پچی ور کردی موش اسلامی نظام وارو سیدی که نو اوس چی اسلامی نظام تر رسیدلیو نو اوس نو پچی شو غارو هاگه مانیفیست هاگه خراب یا هاگه مخالف زمور دا فرهنگ و دا آناناتو هاگه خلق گوسم ابزاری شبکی لگی نیتور کن لگی معاشون و ترازی پا سستم بانی پا فعال دی دست دی پردی بانی مور تا تو معلوم زمور سازمان تحقیقاتی سازمان دی پردی بانی مور دیر غرب تحقیقات کردی حتا لیجلی مو دی شورای امنیت سازمان ملل تا دا امریکا تا مو لیجلی دی دا جرمانی وزیر خارجه تاسی بودی چی ولی ولی هم گزارشون چی مور تا راگلی و طول چی ولی غلط بود مور باید پل سیاست تا تغییر وقتو نو دا نوم چی نارسایی نسته پا یو دوان چی لس کلمو سیدی که یا تا کور بمبار کردی دار بدر دی کردی تکا تکا دی کردی هیچ چی دیدی تو پیشه راضی چی افغانستان دا خپل دید چخه دا دموکرانو دا پنجرو چه ونی وینو راضی چی افغانستان دا دیر چه مناظرو چه خونینو نو اوز پتول ولایتو که پتول اطرافو که کمی غمیز و خراپورت نسپی تنا گزارشون چی تحقیقاتی مرتاج دا دیزای نشر کرد پخوانه حکومت ونه نرزوی پوتن نو اوز لحاظا دا غا مسائل پا بین ملی سطح بانی دا غا شان دا هر افغان و زیپاده چی او غوط پا اختیار کورکی کرا کرا دا کارونه حلیږي نو مخکې مم به پیګی صاحب سره دا مسله شریکه کړه نړیوال دومره مسؤلیت نه احساسوي چې زه غږیږم د افغانستان په اړه او راغوارم تاجکستان راغوارم ایران راغوارم پاکستان ګوره ما مخکې څه درته موږ تاسې ډېر لږ مثال درکړم د ښځو حقوق زموږ سره په فرهنګ کې موجود لري په دین کې مو موجود لري صحیح ده که څلور هغه ښځې پنځه هغه ښځې وردي زمینه ورته سیستم د استخباراتي بین المللي مسایدي په سازمان ملل چې نیوایي ښځې حقوق نه لري نو ته چې د دې حاکمه په شل کال کې ستا حقوق د کمه سو ګوره د دغو ګوره د دې شیانو موږ مخه ونیول کرا کرا سازمان ملل چې دی هغه مملکتونه چې ما مخ کړل مانیفیست ابزار پوتنه هغه خلاف زموږ د معنویتو د دینو هغه زموږ د فرهنګ هغه هلته کار کوي فعالیت کوي د هغو مخه کرا کرا نیول شوی ده تا به شاید و فیچ جی وقت که در خلق خواهی چی دستی دستی زه ده هاگ گروپ یا ده هاگ تیم چی پا امریکا که بالاخره پر حکومت قیوسوی دی ارتویی دی چی باید برا پیسی ده کنگل علاقه پا هاگ تیم چی پا آلمان که هاگ تیم چی پا شورای امنیت که کار که اخو دی بالا پیجی چی مرد انسانان و مرد خونس کرده چ موږ څلوېش کار پر یو ایدیالوژي باندې جان کړی دي څنګه کوم ټیمونه دي چې هلته کار کوي په حکومت فشار اچوي خو افغان حکومت خو د امریکې کانګرس هم یو لیک استولی چې تاسو خپل نفوذ کاروي په حکومت باندې او ورونځي هغه ورته ویلي چې تاسو خپل نفوذ پر حکومت باندې کانګرس خو ته فرق کوي هغه د خلکو څخه راپورته کوي هغه ځنه لګر افغانستان پارلمان یا د افغانستان څه بلر د سنا نو اوس دا هدف چې د دغه رقم چې لګ وزارت خارجه دا کار کوي داسې باید ټول افغانان چې احساس د حب الوطن ولري او پوه شي چې زما مملکت دا دغنې شهیدانو ته څه خطر ورکړي وه هر دو طرف وم د افغانان چې مړه شوي تلفات یې ورکړي د ټولو غمونه په دې مملکت کې پاتې دي صحیح ده که نه امریکا په درد وخوړه نه شوروي په درد وخوړه نه اروپا په درد وخوړه نو فلهذا موږ اوس په چیز کې درګیر یو په هغه کوچنیو حلقاتو کې چې هغه د بیګانګانو لپاره هغه هم نتیجه نه ورکوي ته ما مخکې درته وویل چې کار جریان لري ته به په یوه میاشت کې وګورې چې هغه به هم ډېر خجالت سي سازمان ملل به زمینه مسایدي کې د افغانستان یوه نماینده ته او ایالات متحده امریکا به هم مسایدي او د غزې اروپایي ټولنه به هم مسایدي اما موږ په هغه بیګانه حرکاتو کې نو دا دي څوک چې د دې شیانو مخه نیسي چې ملګري ملتونه غولېږي امریکا غولېږي ما مخکې ناټو ما مخکې څه درته وویل هغه حلقات چې د دیموکراسي څخه غلط تصویر و دنیا ته د مریکه لیدا
دا علاقات معلومه دا کړی هغه بیا فرهنګ کثیفی نو کوزو د دفتر څو یو ته تاخو ولې د پارلمان کې هغه کثافتونه چې د څوار شې چې ولایا ته تای نه پېژندې تا ته اخلاق نو مانو مست نو مانو لعنت دی په هغه باندې چې په خارج کې نه دی هغه ته چپچکم کوي هغه څوک نه اخلاق درلودې نه په خپل کړی کې عزت درلودې نه په خپل کورنۍ کې عزت درلودې هغه څوک دا هغه زما نمائندګي کوي سازمان ملل به مجبور شي د افغانستان سره د مشکل په یوه میاشت کې څه کوي زه ته مخکې د یوه میاشت ویلی کېنه کې هر د افغانانو دونې ساده خلک نه دي چې څوک فکر ورته کوي دا هم داسې زه د امارت څخه هېڅ خبر نه کوم نه د امارت سړی یم اما موږ ته معلوم دی چې څه کار جریان لري داسې نه دی چې تو څه روان دي خو ووایه چې ولس پې پوه شي ګوره تحرکات روان دي مجبور مه کړه پرېږدي سازمان ملل به افغانانو ته نمایندګي ورکوي دغه امارت نن په سل فیصده مځکه کې حاکمیت لري څوک یې ومني کې ونه مني که د خلکو همکاري د دوی سره نه وای تد پرون وویل مشوه د وزیر خارجي خبرې د امریکا وویل چې وایي موږ دوی سره په دې توافق کې په امنیت یې راوستلی دي تاسو د المان نظریات واناورېده ملګرو ملتونو استازې هم دا خبره کړې چې امنیت شته خو نورو مسلو ته مشارې ګوره که مسایل زما په فرهنګ کې مداخله کول ما د اروپا په فرهنګ کې مداخله کړې نه مې ده کړې نو دویم اجابه نه لري هغه مانیفیس دل چې مانیفیس دل هغه خلاف زموږ د دین دلی چې هلته فعالیت کوي یا د قدرت تشنې دي یا د دې ځای د کرپ پیسې وړي انتقال کړي د هغو داستانونه بالا په حالت د ختمېدو کې دي ما ګورم موږ تاسې په هر بار چې په دې کې مو نظر ورکړئ هغو د پیشرفت په نړیواله کې سوی دي په هر وار چې موږ تاسې دلته بحث کړی زه بیا هم درته ته به ګورم مخکې تر یوې میاشتې موږ څونې یو د ساور د افغانستان ته به ولرو او څونې د افغانستان امارت او څونې پیشرفت وکړي په دې کې اوس نړیوال نسي کولی چې په دې کې تر اخره مخه ونیسي تر څه وخته پورې به دا مخه نیسي دغه اوس زه خبر یم چې نړیوال کومکونه به کم حد ته را روان دي او څنګه یو پلاتفورم غواړي ته جوړې کړي او دلته هغه مافیایي کړي چې صادقه دی هغه کومې موسسې بیا غواړي یا ریلایف کړي په دې باندې بحث روان دی حتی په دې باندې بحث روان دی چې د کوم مملکتو څخه خریداري وشي چې د دې مملکت سیستم بیرته عیار سي قرار کړي مهرباني پایگیر صاحب آلی با در نظر داشت گفتای دکتر صاحب و این پیشنهادی که نماینده خاص سازمان ملل در امور افغانستان داره که افغانستان باید فراموش نشه و به بحران اقتصادی افغانستان توجه شده چقدر در موضع‌گیری امریکا انعطاف یا نرمش خواهد آمد تا پولهای منجمد شده دوباره آزاد شود آتوب صاحب عزیز ببینیم امریکا و کشور نیست که پیشتر دوستای ما مثال ها رو دادن که بیخبر باشه از حالت افغانستان و نمیتون 20 سال هم بیخبر بود که غنی چقدر دوزی میکنه و کرزای چقدر دوزی میکنه و فلان وزیر چقدر دوزی میکنه اونا آقا بدن و خطر اتا یکان بیخبری شدید این دیگه حالی فریاد میکنن ما نمیخوندیم که غنی فریاد میکنن اون رو از در خودشان کشیدن بودن اما چیز برشان هم پولا را در تهران هم ما برش داد که در بانکای چیز نمانه یه خود یکی مسائل تلویزیونی است که صحبت میکنن یکی مسائل است که پشت پرده رو خلاب رو میفاییم که اگر غنی چند ساله جاسوسشان نبود کرزای کالمی از چند ساله جاسوسشان نبود اونها رو نمی آورن سر ما تحمیل نمی کدن به نام رهبر و لیدر و رئیس جمهور برای فعلا کجا از خودشون نمودی رفتن یک موضوع خدمت شما بعض دیگه طرف هم میره خیلی خود امریکا میخواست که میرقم رسوا شود همین رقم شکست بخوره ببینی خوب امریکا من پیش از این که طرف شما بایم یک روزنامه امریکایی رو خوندم که در مورد دوستای ما گفتند که هیچ چیز ما رو دست نزدن ولی امون روزنامه امریکایی افشا کرده بود که 12 تریلیون دلار اینا از اوریانم کنفرونیم مواد مخدر پیدا کردیم تو بیست سال یا میگن 2 تریلیون دلار مصرف کردیم ولی 12 تریلیون دلار اینجا بوده میبینید یک گرام کنفرونیم 28 میلیون دلار است یک گرامش ولی ما کوهایش داریم ما این سر موضوع خود بحث امریکا که خود چقدر ببینیم یکان بار ما صحبت یکی از رئیس های آیسای بر شما میکنم شاید شما هم شنیده باشید در یوتیوب هست اونا در مورد امی داهش اروپای تروریستی که صحبت میکدد گفتن که
و پاکستان هم یگان عملیات اونا میکنه. گفت آقا ما میفهمیم، باید بکنن، ما خودم میگیم بکنن. گفت در فلانی جای 200-300 نفر رو کشت. گفت کشت. ببینید کل دنیا میفهمه که داعش ساخت امریکاست. رئیس جمهور ترکیه وقتی که پیش پوتین رفت قرار کرد که داعش با پول کدام کشورا، با سلاح کدام کشورا و با اشاره کدام کشور بزرگ در خاک ترکیه جور شد که بازو پخش در جهان در یک روز برشان 5000 موتر از ژاپن خریدن با کدام پول؟ در اون وقتی که داعش فعال بود در شرق میانه یک بیلر نفت 180 دلار شده بود، ولی داعش به می کشورها 18 دلار مفروخت. منافع نیست. بسیاری چیزها را کشورهای بزرگ حتی امو بزرگی خود با پول چنج میکنن، حالش میکنن که امروز امریکا کرد. اگر ما ببینید یک مواد مخدر امو راپور سازمان ملل متحد شما یک بار بخونید، بعد از اینکه ناتو داخل افغانستان شد 70 مرتبه قاچاق و کشت از او اضافه شد. باید این کنها ملل هم که از بین ببرند، ولی میده ما نمیدیم، سازمان ملل میگه 70 مرتبه اضافه شد. چرا؟ ببینید یک کیلوگرم دلمن 10,000 دلار بده باشه، ولی در امریکا که میرسه و 2,500 دلار میشه. یک بزنس بسیار کلان میکنه میکنه اونا نفع بردن از این کشور غریبی بیچاره ما که امروز به اصطلاح قربانی سیاست همو خان از اونا مردم بیچاره و غریب ماست که ما امروز منتظر هستیم که کدام کشور به ما یک اپاهارد بتن تا مردم خود نجات بدیم. ولی یک موضوع باید بگویم که افغانستان از ایالت مبرایه دیگه کس بخواه نخواه. ما این روزا را چندین بار دیدیم، اولین بار نیست. خب خیلی، اگر اجازه تان باشه با سریم موضوع پس هر میگیریم. جنرال زیب، اگر توصیه چه افغان حکومت تکیه گیده ملگر و ملتون و دزنگری استازی لخوا، اگر داد دنیا تان وایی چه افغانستان روزی مپریده، خب افغان حکومت هم وایی چه اگر تیر پینزه کلان دوره بیامت کرد. دنیا سر بایی داری که جوری که دنیا نپرت جوان امکان نلری. او دنیا سره د اړیکو جوړیدل بیل شکه په ځینو شرایطو پورې تړلې دي. څومره تاسې د جوړې امکانات ګورئ د افغانستان او د دنیا ترمنځ؟ زه وایم که د ملل متحد توصیه دا وي چې تیر نظام ته د طالبان نه ځي. تیر که دا نظام چا دې حالت ته راوستی و همدغه امریکایانو که نو ولې په هغه وخت کې د طالبانو په ځای 15% خاورې په لاس کې و دوی د پنجشیر ولسوالۍ په رسمیت پیژنده؟ ولې په ټوله دنیا کې د هغوی سفارتونو حق خو د دې چې طالبان په رسمیت پیژني؟ دا چې طالبان بیا هم له ډېرو مشکلاتو او ستونزو باوجود له هغه حالته راووته په ټول هیواد کې امن راوسته. که دا طالب نه وای ته څه فکر کوې تر اوسه پورې به د پښتنو پیغلو سینې نه پرې کېدلې؟ که دا طالب نه وای د تاجک او هزاره او پښتون په نامه باندې به دا هیواد په دې حالت ته کوم حالت قبرستان به دې جوړ که نه؟ د مونږ تر ټولو ښکلی او ښایسته ځای دارالمان ماڼۍ وه، د هغه ما پخپله لیدلې، حتی د برق ساقتونه او لینونه یې ویستلي وو. خو طالب خو د هغه وخت هم یو ضرورت و. تنها په کابل کې لس تنظیمونه او لس بادشاهانې وې. ارګ په مخ کې پل محمد خان د بل تنظیم و، اخوا ته پسې لاړې بل تنظیم دی، د خلکو په سرو میخونه وهل کېده په نامه د پښتون او د تاجک او د هزارې او د ازبک څه حالت وسو؟ دا ګیلم جان ملیشې څه دوی ته نه مارشالان او جنرالان جوړ کړه؟ دا چا وکړه؟ خو همدغه امریکا وکړه. دغه امریکایي جنایتکاران اوس راځي، همدغه ملل متحد هم زه عین امریکا بولم، دغه امریکایي جنایتکاران دا د بلک واټر تالی سټي دوی راجګېږي اوس بیا په دغه نظام باندې تاخت و تاس کوي. ښه ده هغه تیر 15 کاله نظام د طالب تا چپاکه نسکور دی که ټوله نړۍ دې ورته اشار که طالبان دې له صحنې وویستل، په دې هیواد کې د ژوند کولو حق هم نه ورکوه. بالاخره سبب دا شو چې د ناټو امپراتوري همدغه طالب ونړوله. تیر 40 کاله په افغانستان کې امنیت و که اوس امنیت ده.
په تیر شل کالو کې فساد ډیرو کوز ده، په تیر شل کالو کې مواد مخدر ډیرو کوز ده، په تیر شل کلونو کې د خلکو کورونه ورانېدل زیات کوز، په تیر شل کلونو کې زندانونه له افغانانو ډاکو کوز ډاک دي. خو دغه ټول حالت ته طالب تغییر ورکړه، په یوازې سره تغییر ورکړه، نه دا چې د چا مرسته او همکاري نه ورسره، ګاونډیانو په شمول ټولې نړۍ پښې وهلې، ټول نړۍ ورته دښمنو. طالب خو امن راوسته، زندانونه یې مات کړل، مواد مخدر صفر ته راکته کړه، امنیت یې راوسته، چاپي نسته، خودمختاري لرو، دا هیواد زموږ ده. د بهرنیو قواو د ټانګونو شاته مو وزیران نه دي روان، د وزیر او د ولسمشر څه لارګ نه وځي، جادې نه بندېږي. خو دغه ته امن وایي. نو اوس چې ملل متحد له ده سره همکاري نه کوي، نورې بهانې غواړي. ملل متحد له موږ نه دا غواړي چې په سټیج باندې بیا جنکۍ وګډو. ملل متحد له ما نه دا غواړي چې د صلاح الدین رباني غوندې مردګو خانې دوی ته جوړې کړو. ملل متحد دا غواړي چې په سړکونو د بربنډې جنکۍ وګرځي. دا خو اروپا نه ده، دا افغانستان ده. هغه څه چې د منلو نه دي ملل متحد دی پیشنهاد نه کوي. د بیان ازادي ده، مخکې خبریالان وژل کېدل، د ورځې لاس د میاشتې لاس خبریالان وژل کېدل، اوس ولې نه وژل کېږي؟ خو همدغه د بیان ازادي ده چې هر سړی خپل نظر کوي، تر ټولو سختې نیوکې په نظام باندې اوس کېږي، ماته مخامخ خلک کوي. نو خو هر هغه کوم اصول چارچوکار دي، حکومت د رسمیت پیژندلو دپاره د طالبانو سل په سلو کې یو سلو شل پوره کړي دي. نن زموږ امنیت د امریکا تر امنیت بهتره ده، نن زموږ استخبارات د هغوی تر استخبارات بهتره دي. که بهتره نه وي، د امریکا په خاوره کې امریکایي تیارې جګیږي، امریکا بلډنګونه تر هدف لاندې نیسي، له دې نه چې هغوی مجازات خپلو استخباراتو خپل فوج او پولیس ته ورکړي، لښکرکشي په افغانستان باندې کوي، د هغوی کساد له افغانانو نه اخلي. نه د افغانستان تیاره وه، نه د افغانستان میدان هوایی و، نه د افغانستان پیلوټانو، نه دغه خلک افغانانو. جرم چا وکړه، جنایت چا وکړه، سزا یې چا ته ورکړله. که هغه جنایت خو تر هغه سل وارې زیات امریکانو دلته جنایتونه وکړل، دلته خلک ووژل، عام ولس یې ودونه بمبار کړه، جنازې یې بمبار کړه، جوماتونه یې بمبار کړه، مدرسې یې بمبار کړلې، امن یې ولې ماته رانوسته؟ زه نن ولې په اقتصادي بحران کې واقع یم؟ ولې زما خلک تیښته کوي له هیواد نه؟ ولې د زما کدرونو ته تیارې درولې، چوکیګانې د تیستلو په ضلالت باندې له دې هیواد نه وویسته؟ ولې د دفاع وزارت جنرالان له دې هیواد وویسته؟ ولې د ما اویا سل پیلوټان چې د دې هیواد په شتمني روزل شوي، ولې د هغه امریکا ته ویوړل؟ اوس چې زه تیارې لرم، پیلوټ نه لرم، دا جنایت خو امریکایانو کړی ده. زه به پیلوټانو روزم، شپږ میاشتې یو کال به دا تکلیف وي، نظامي جنرالان، نظام به جوړ شي، اردو به جوړ شي، خو دغه جنایت خو امریکایانو که د دې په خاطر یې وکړه چې نظام چیلنج کړي. ملل متحد له دې نه چې په طالبانو ته پیشنهادونه کوي، نیوکه کوي، که دای د امریکا تاسیس شوې اداره نه وي، که دا خپلواکه وي، د دغه تیرو شلو کالو جنایتونه دې له امریکا او له ناټو نه پوښتنه وکړي که نه؟ دلته زموږ تاسیسات، زموږ عامه شتمني په بل مخ کړله. شل کاله مونږ د ترقۍ له نگاهنه شاته واچولو، نړۍ کوم دي ته لاړله، اقتصادي پروژې دي د کومه دي، ولس ته کار کومه ده؟ دوی ولس ته همدغه کار ورکړی چې اردو ته لاړ شي، پولیس امنیت ته لاړ شي، ټوپک په لاس واخلي او لاخونه طالب مساله ورته وجنګېږي چې بیا وژنې وایي. دا خو مجبوره ده د تنخوا په خاطر اردو نظام ته تللی، بیا د اردو هم داسې اردو جوړه کړه چې اخرنۍ تیاره د له افغانستانه نه ووتلې، اردو دې ټوله داړې واړې شول، امنیت ملي دې داړې واړې شو، نور ارګانونه دې په بل مخ شول. ولې ملل متحد دغه پوښتنه نه کوي چې تا په میلیاردونو ډالر په اردو باندې ولګول، هغه د یو طالب په وړاندې ولې مات شول؟ دا پوښتنه خو باید له اروپایي اتحادیې، له ناټو، له امریکانو نه وشي، نړۍ دې ته نه وکړي، خپله د دوی سر په ګریوان کې کته کړي. دغه اردو چې دوی موږ ته نازوله، دغه اردو چې دوی اکمالوله، دغه اردو چې دوی د نظام په نامه جوړ کړه، ولې مات شو د طالب په وړاندې؟ په طول د لسو ورځو کې ټول افغانستان ولې پرېښوده؟ ولې هغه وسایل، ولې هغه ډیپوګانې تالان شولې؟ د عراق برخلیک سره موږ مخ کېدلو که کابل ته طالبان نه وای ننوتلی. دلته ټول هغه خلک چې استخباراتو سره کار کوه، همدغه غني دا جنایت وکړه طالبانو ته، حکومت نه سپاره، دفاع وزارت، د داخله وزارت، د امنیتي ارګانونو صفري قطو دروازې د خلکو په مخ لاس پرېښودلې. دا چې د عراق حالت ته موږ لاړو، دا چې دلته د سویا او د سنی جنګ شروع نه سو، دا زموږ خوشبختي وه،
دا زمونږ په ملت الله رحم وکړه. کنه قسم په خدای سره حاتف صاحب په کابل کې به د وینو ویالې روانې سوی، والله په سوریې او په عراق باندې به د شکر ویستلی وای. هلته د کابل په دروازې کې طالبان درولي وو چې داخل نه سي، زه در باندې بمبار کوم. دلته د ټولو امنیتي ارګانونو دروازې د خلکو په وړاندې خلاصې پرېښودلې، اردو نظام ټول ورک سو. څه سول ډاکټر صاحب، دا د داعش مسله درې ځلې یاده شوه، هغه هم به اندېښنه ښیي چې داعش اوس په ټول افغانستان کې فعالیت لري او اسلامي عمارت نه دی توانېدلی د داعش مخه ونیسي. د داعش ریخه، البته د ریخې په اړه مختلف نظریات دي. مونږ ادعا وی ګورو د روسیې ادعا یوه ده، د امریکې ادعا بله ده، د ایران ادعا، پر ایران، پر پاکستان، پر روسیې، په امریکې تورونه مختلف دي. داعش له کوم ځایه راځي چې دومره توان پیدا کوي چې اوس د افغانستان په هر ګوټ کې کم تر کمه یوه پېښه رامنځته کړي، یوه چاودنه وکړي؟ خبره یاده کړله اصلی داعش دولت اسلامی عراق شام پروژه نوه یا حرکت رو زبا جریان کم ابو بکر البغدادی دویر پا خواهد سخر این پیش جنده در طول تمالی مده زرات نست و دیوانی که بحثو کن در جهاد رو وقت کم یا تقریبا دریوار افغانستان ترخم بیا کله چې ولاړې په عراق کې هغه ظلمونه، هغه جنایات چې مالکي په عراق کې وکړله، بالاخره چاره نه وه، داعش ایجاد شو، د القاعدې د یو بحث څخه ایجاد شو. ډېره مهمه موضوع چې دا د په افغانستان کې دلته درېږو، یو وخت د زرقاوي مثلا ده، هغه خو د القاعدې نه مخته ایستل شوی. زرقاوي خو بیخي خدای دې وبخشي انډیوالي وزموږ مرتاج چو سرقه و مجایی، یعنی خبره پا چیش کده، خبره پا دیگه کده پا داعش لکه تاچه اس مخت ده. داعش موضوع پا افغانستان که اصلا هغه شای چه بی بی سی نشرات او یوکی نشرات او انتلیجنس سرویس پا دیگه دیر غد کوشش که زیدیه در غد یو لغه ایجاد کی دا موضوع اس معلوم الحال سبید، یعنی دا پوغه حد نده پا افغانستان که اصلا داعش اساسی وجود نداری. دلته یو نفر راپورت سوی دی په نامه د منیر چې د کونړ و، نیک داعش اصلی سره رابط درلوده، نه کوم بل شی. بیا دغه شاخې چې دوی جوړې شولې کله چې امارت اسلامي افغانستان ته نه و راغلی، یعنی حکومت یې نه و بله کتاب نیولی کستا په، یعنی په دغه موضوع باندې موږ تاسې ډېر غټ بحث وکړی، د دولت خلکو حتی خبره چی شوه؟ خبره پا دیگه که داعش اصلا دلتا وجود نلری. داعش یا پروژه ده، پا نامه ده داعش یا پروژه ده چی دا چای جد کرده بیا نو چو گدی چه ده داعش پا نامه جنگی؟ خدا بازه دخل ده داعش پا نامه بانی تو سو گره ده بودیجه چی دوی مصرفه ای ده افغانستان و فقر تراوره اولین ریزرویشن پروژه ده چاوه ده غنی ده حکومت چه ده سازمان ملل متحد گزارش وای چه 76% افغانان فقر تا زیر فقر و پاقه وقت، یعنی چه ده پر میلیون دو دلار هم نطلق ده ترغنی که خلا بلی نوی سنه نخلی که فقر کشوان، یعنی زیر سازمان ملل گزارش چه پاقه وقت که موجون پدید کار کوای 76%. نو اوز تر اوز پکر وقت ده فقر ایجاده ول تا دوی دیر کوشش وکی چه زمینه ما سایده که چه پنامه ده فراسان ده دلی دیه گروه تا چه شوان که رشد وکی. بیا تاسې د شبرغان په جنګ کې ولیدل چې پر دوی باندې امارت اسلامي مولوي صاحب قره په هغه وخت کې حمله وکړه، دوی په حالت د بوریز کې شول. ما او تا شاید دغلته مو بحث وکړو باندې چې د دوی خلک یې په هلیکوپترو کې مخفي چاره انتخاب کړې، امنیتي ملي وخت را انتخاب په دې موضوع کې. دا یو پروژه وه چې دوی جوړه کړې وه چې په دې کې انګریزان وه، زه بیخي په دې کې په جریان کې وم چې دوی وغوښتل چې دا سیستم څنګه کې چې طالبانو د اسلامي امارت په ضد باندې وجنګي، نتیجه یې ورنه کړه، ناکامه شو. په دې چې د افغانستان اوس پوښتنه همدلته ده، امنیت ملي یا تېر حکومت سره خو دومره امکانات نه وو چې یوه بله ډله جوړه کړي، پیسې ورکړي، وسایل ورکړي، تجهیزات ورکړي، مرسته ورسره چا کوله؟ مرسته ټوله مادي مرسته چې وه په هغه وخت کې هغه بودیجې چې راتلې، پیسې چې راتلې په نامه د ضد تروریزم باندې چې په څو ادارو ته د دولت تصمیمېدلې، ډېره غټه بودیجه وه. دا مه وایه چې بودیجه نه ورسره د کوم ځای نه راتلې، د فرانسې جلا ورکول، انګریزانو جلا ورکول، یوکې او امریکایانو جلا ورکول، حتی عربي مملکتو جلا ورکول، دا بودیجه دلته راتلې.
یعنی د دې ډلې په تا کې اجازه راکړي هاته غوښتو او یا مليون ډالر مې د میاشتنې د اسا ایران مملکت ورکوم پوتې د اوس مو تاسو ناروتو شو مو دا په فیل راتلې د دوی څخه چې جوړه ده په هغه فقیر مملکت د افغانستان په کله یې حالت راځي دوی په پاکستان کې هم څو کمپونه جوړ کړل په نورستان کې هم جوړ کړل چې دوی د داعش په نامه چې شي ایجاد کړي یعنی پلاتفورم داعش کې چوکار اصلا داعش نه دی دا څه زه وایم چې دا ولې شاغل د خرافان دلته دوی نوم نه سو انتخاباله ما او تا په دغه تلویزیون کې بحث ورباندې کړی چې دا خلک دوه کاله کېږي چې زغلي چې نوم ورته انتخاب کړي په دې ملنګان نوم چیر دي په دې غریبان نوم چیر دي چې څوک بل چاره نه کړو هغه داعش داعش ورته ایجاد کړی دوی د دوی هدف او ستراتیژي دا ټول په څه خاطره چې اما دغه طالبان ما په هغه وخت کې وویل ما د طالبان د یو زور د سیاست ستو څخه ایجاد شوی دا ډیر غټه د علماو یو حرکت په هغه وخت کې دا د دې ضعیفوالی او حماقت دی په افغانستان کې دا د افغانستان په ګټه نه دی په هغه وخت کې په دې بحث وکړي نو اوس هم درته وایم چې دا داعش نشته اوس خبر امریکایان ما دې هغه موږ ته ګورې یو شی بلوو اور بلوو صحیح ده بیا څه ورته وو پاکه ورته وو امریکا اوس وظیفه یې د پاکه وهلو ده یو کې دا ټیمونه چې په امریکا کې دي هغه د انګریزانو دغه حرکت پاکه وي اما دغه موضوعات هم تر هغه ځای خبرې په قطر کې دا موضوع سره حل شوې ده چې قوي داعش دلته وجود نه لري او هغه تروریستي ډله چې دوی هر نوم ورته وهي د دې به ډېر ژر مخه نیول کېږي چې مدیریت به ونیسي او مخکې دې زندانیان وویل چې تر شپږ سوه جنات څه مهم ته معلوم وي تر شپږ سوه ډېر داعشیان په مستنده توګه ګرفتار شوي دي په بندیان کې نو دا چې نړیوال د محکمو تضعیف شي زه په نړیوال دا اعلان غږ کوم چې ته کوشش وکړه نړیواله ته سره سنې ته وظیفه ورکړې چې د بندیانو څخه وارسي وکړي چې ستا مشکل حل شي چې د ملت مشکل حل شي اصلا پر دوی باندې هېڅ کوم دغه نسته په دې چې موږ خپل معلومات موږ دا کار کوو د حکومت سره د حکومت تر په دغه رابطه باندې چې خلکو ته ضرر ونه رسېږي تا ته معلوم ده سیول رایټس سیول رایټس هم حقوق مدني دا ټول مسایل درته کوو نو زه دا وایم چې بهتره به دا وي چې د افغانستان څخه دقیق ګزارشونه جوړ شي نو په هغه وخت کې به افغانستان و بحران ته نه ځي او که هغه دوره څلور فراریان چې دلته هم کوم ګلده وکړلی دلته هم کوم دستاواز نه لري او بیا هلته ولاړې سي کله په نایندګي ورکړي ایټالیا ته کله اسپانیا ته کله جرمني ته هغه هم بیا نه مني حکومتونو خو دغه حکومتونه رسیا دي نه مني ردوي یې بیا ورته وایي تاسې یو ار لایک ټو ګیسټ وایي تاسې ته کې مېلمانه دلته اوسي یعنې نه یاسې نه منو تو د روسیې د پسې راځي نو اوس خبره په چې شکې ده خبره په دې کې ده چې بهترین لار به ودغې چې هغه اساسي ټکي ته نړیوال هم توجه وکړي چې کوي یې تر هغه دغه خبره د دې چې په نړیوال کې به هم انسانان وي داسې نه ده چې ټول د حیوانانو پر رقم په څېر فکر ولري په نړیوال کې به هم دغسې خلک وي چې د خپل مملکت ګټه به د افغانستان سره په ښه رابطې کې ولري مهرباني پیګیر صاحب په اړه سوال هم ده میس که باید ما در موضوعگیری هر دو طرف شاهد یک انعطاف باشیم که رابطه بین افغانستان و جامعه بین المللی تأمین شود از این مشکلات موجود براییم با در نظر داشت گفتای جنرال صاحب چقدر این زمینه را شما عملی میبینین چقدر راه هموار شدنی است برای انعطافاتی که این تعامل ایجاد شود ما هم پیشنهادهای سازمان ملل و این کشورهای زی دخل کار و سفر میکنن که ببینید تقریبا اکثریت کشورهای جهان حالا به نام نماینده خاص در مورد افغانستان دارن که نام میاین سفر میکنن اونا بعضی کشورها نیت خوب دارن در مورد افغانستان ولی بعضی کشورها نیت های خوب ندارن در مورد افغانستان ما اول بیم سر حکومت که میخواین میگن حکومت همه شمول باید جور شود که برای فعلا اگر این حکومت امارت اسلامی دفتن برای امروز این حکومت جور بکنه من میفهم که نتیجه خوب نمیده ولی کشورهای همسایه نزدیک ما بسیار زیاد به خاطر منافع شخصی خود سر این موضوع زیاد با فشاری داره دیگه موضوع ایزا سر حقوق زناست ما همیشه گفتیم افغان ها بر حلاوه ای که خوب مسلمان هستند بلکه حتی از بسیاری کشورهای عربی کده ما سر مسائل افغانی خود زیاد پافشاری داریم
بسلام افغانیت خود میخواهیم حفظ بکنیم. که بسیاری پیشتر دوستان اشاره کردن که بسیاری چیزها را ما نمیتونیم. فرهنگ ما فرهنگ اسلامی است. نمیتونیم ما نه تنها فرهنگ اسلامی است، فرهنگ افغانی جداست. همین فرهنگ افغانی بسیار نزدیک است به بسیار جد نزدیک است. ولی چیزای مثال که ما داریم تا بسیاری کشورهای عربی ندارن. همین افغانیت و غیرت و عزت داری ما بسیاری کشورهای عربی نداره. این باید کشورهای جهانی بفهمن. این که اونا سر مسائل مکتب، مکتب از اروپا کده، از کشورهای که سر ما پشار میاد. یکی امی معقولیت ای خواست هاست، چقدر معقول است چقدر نیست. ببینی خب. یکی راهی برای کنار آمدن وجود داره یا نه؟ اکمن، ببینی خب. این که کس بخواه نخواه خب، شش ماه بعد، هفت ماه بعد، امارت اسلامی نمایندهش هم شیعه همیان حکومت تزیان خود شهر رو چیغ میزنن که مقت هست. این جامعه جهانی اینا رو باید درک بکنن که یا بریم امروز این همی ضرور است. اگر میان ما رو از جای وزیر بسازن من مثل ازیان ازنار محصر نمی باشم، بخاطر من جز ازیان نیستم. اینا محصر است برای این شرایط امروزی که مبارزه علیه ببینیم. اونا چند موضوع رو میگه، دوزه میگه دوزی که صاحب خانه رو میگه شیار باش. از یک طرف داعش هر روز در موردش تبلیغات است که داعش هست، داعش بزرگ است، شما نوی فامین دگه و دگه، بخاطر که اونا بزرگ جورش کده میرن، نه تنها جلوه میتنشه بلکه کمک رو میکنن اونا را. از طرف دیگه باز چی میگه؟ ولی میزندانی هایش چطور میشه؟ ببینید خود دوزه میگه دوزی که صاحب زندانی هایش چطور میشه؟ خب بیاییم که اگر میخواییم که این وضعیت کنونی افغانستان کنترل شوه، خب بیاییم دست با دست یک جای بتیم، باور کنیم که هم امارت اسلامی حاضر است، هم مردم افغانستان حاضر است. ولی ببینیم هر روز جلسه است، عاطف صاحب هر روز جلسه است، ولی ما هر روز از گشنگی مرده میریم. یک کار عملی نیست، نتیجه نیست، نتیجه نیست. کمکی که اعلان شده هنوز نرسیده. اون یک میلیارد و یکصد میلیون دلار که تقریبا دو ماه پیش اعلان کردن، ولی تا بالا یک دلار شما تا بالا نمیتونید. بیاییم که سر این موضوعی که به دفعه من میروانی تشکر پیگیر سپه جنرال سپه پلان به الفاظو که یه با مسئله یه با پختنه چه اسلامی امارت تا ضرور را گرسی اگه داده چه دیده داعش دی اصلیت و ریخه و بنیاد پر اولی پوره سیدن و تحقیقات نکوی دنیا تا اینه خیلی چه دقیقه داعش تی را لیگی که اغبلی را لیگی اغبلی را لیگی خدای اصلیت دی دای هویت دی نو خود سیا ریخه لرین نو ریخه باید سنگ چاعتا وخه نو بی ریخه دالی کمه لکنه خوزیاره دا جزمان نخونه چی دی یو شای چی ریخه نلری یو شای چی ادرس نلری یو شای یو جا اگر خالب شل کاله دی نظام پوران جنگ دل جنرال سجا خطاس تا بیوی نتا رو بی ادرس نو دی تا بی ادرس معلوم ده معلوم شعار معلوم ده خودوی نلری ریخه نلری نو خو چه نلری دقا وصلی لکومه کبی پیسی لکومه کبی تجهیزات لکومه کبی د کوم ځای راځي د کوم څو راوځي د نظام په سقوط باندې دا دمخ کې ما درته لته دوی غختل سي مونږ د سوریه حالت ته بوزي خو په دغه رقم باندې داعش زندانیان خوسې کړل مسلل باګرام نه راووتل طالبان ورته بمبار کړ داعش ته مخ خوار کړل باګرام ته بمبار ل زندانو راووتل اوز دا چاودودین کتری که لکومه کبی دا دی انتعاره وسائل لکومه کبی ترانسپورت لکومه کبی پا افغانستان که دا شیونه ناممکنه ندی دا دیر آسان یعنی دنن اندل تا دی امغ خلق دی دیر کام دی نا ریخه میخه دی داعش نستا نا پا سیمه کستا سر پا امریکانو پا دیرو گذاف و مساره پا بانده داعش طلبی کوي، داعش ته پیسې ورکوي، داعش ته جای پیدا کوي، خو ناکامه دي. هغه بل ځوان غږ کوي چې دوه زره داعشیان له منځني ختیځ نه شمال ته راانتقال شوي راتللی دوه زره نه سل لپاره هم نه شي راتللی پوتین به هڅه پوتین به ترې ډارېږي مونږ داعش سره جګړه کړې د داعش غیرات د داعش همت د داعش هر څه مونږ ته معلوم دي زندانیان مونږ سره دي یعنی داعش په اصل کې یوه خونسا لوبه ده چې امریکانو په کار اچولې ده همدغسې به شرمېږي لکه تېر شلو کالو کې څو شلو تا داعش نه دی د افغانستان ملت تشویش نه لري داعش په وړاندې مونږ دومره جدي یو چې هېڅ امکان نه لري چې داعش په افغانستان کې ریښه پیدا کړي. مهرباني ډاکټر صاحب تاسو په لاندې الفاظو کې د داعش ریښې به ضرور وچې شي که په
یوی لوی لانجی به بدل شي. زب ان شاء الله د افغانستان ملت ته د افغانستان ټول افغانان ته په داخله خارج ته لکه ما ارقام چې اطمینان ورکړی چې موږ د صلح به راځي ویلی راغل چا نه منل که په یاد د دولت نمایندګان به خیر جست فعال شي د حکومت دغه وخت زه اوس درته وایم چې لکه هغه چې مبین صاحب ویلی اصلا داعش ریښه نه لري ما مخکې درته ویلی دلته دا یو څه ورته وایي کافی روی او که نه موږ تاسو څه یو متل لرو په فارسي د اوبو زګ دی دا تام مخکل سلاوی د کومه ده کې دا افغانستان انبار د شرطو غربي سلاو ګرځېدلې هغه پیفي چې دوی ترازي پیسې خو به راځي ورته هغه پیفي تر رقم ورته راځي ما مخکې درته ونه ویل هغه مدیریت د پیسو د دوی به هم وچېږي بالاخره په هغه کې افغانان دي موږ یو د احنافو مملکت یو که موږ کې د داعش پدیده امکان د رشد نه لري ډېر کوشش وکړي یو وخت کې که ستاسو په یاد وي د جهاد په وخت کې د سلفیانو په نامه باندې د وهابیانو په نامه نن وهابیاتو سلفیات په سعودي کې ختم شو نو دا پدیدې به دوی به داسې کوي چې هغه خپل توریستان به راټولوي بالاخره دلته به په موږ باندې ختموي یعنی دوی هېڅ شی نه لري یعنې بنیادي حرکت نه دی لکه مخکې چې ما درته وویل بنیاد نه لري چې یو چیز بنیاد ونه لري لکه هغه اجیر تروریست چې خریداري کوي او ما مخکې درته وویل چې امارات اسلامي طالبانو تحریک د اوس څخه نه دی دیارلس د شپېته د روسانو په مقابل کې مولوي صاحب محمد موسی کلیم او حاجي عبدالرزاق او ملا رباني خو نه په سانت بسرال اول پراس کې مولوي صاحب محمد موسی کلیم خو لري وښه دا مسائل مشت معلوم دي دوی رشت نسی کولای او دا به کرا کرا به مشت په چیش کې لږ زر کرا کرا روان دی امارات اسلامي دا چې موږ یو ورځ له خیر سره ودارې لفتا جوړ کړو بیا د فتواها او یو مشخص مرکز په خپل اهناف باندې زه تا ته اطمینان درکوم دایش پوڅه کې هغه راځي ته بیات بکیا یو تعداد چې غولیو دلی دي هغه وخت باندې چې دغه بیا شریعت خپل فیصله وکړي مهرباني سپمنه نه کوم استاد دې ورونه له تاسو نام ډیره زیاته مننه خوشاله شئ